سهار د کابل په ختیځ کې د هوتخیلو په سیمه کې د فرانسوي مجلې چارلي ابدو په وړاندې د سلګونو کسانو لاریون هغه وخت په تاوتریخوالي بدل شو چې خلک له پولیسو سره ونښتل. د کابل امنیه قمندان عبدالرحمن رحیمی امریکا غږ ته وویل چې د لاریون کوونکو له ډلې نه پر پولیسو باندې پرله پسې ډزې وشوې او په خپله د لاریون کوونکو لخوا د تیګو او لرګیو ګزارونه هم وشول. د رحیمی په وینا د دغه تاوتریخوالي په پایله کې څلېرویشت کسان ټپیان شوي چې اوولس تنه یې پولیسان دي. رپورټونه وایي چې په دغه لاریون کې دوه تنه وژل شوي هم دي، خو د کابل امنیه قمندان په دې لاریون کې د چا د وژل کېدو خبر نه دی تایید کړی. د کابل امنیه قمندان زیاتوي چې د دغو کسانو له ډلې نه یې څلور تنه شکمن کسان نیولي هم دي او پوښتنې ترې نه روانی دی. د کابل امنیه قمندان دا زیاتوي چې د لاریون د قانون له مخې لاریون کوونکو پولیسو ته له مخکې نه خبر نه و ورکړی او په خپل سر یې د کابل جلال آباد لاره هم تړلې وه او لاریون یې کړی و. اسلامي نړۍ نه بښنه ونه غواړي، په اسلامي نړۍ کې سفارتو ته مو راچو، موږ یې نه پرېږدو. اشرف غني ته مو رایه ورکړې، باید موږ د رایې نه په اسلامي نړۍ کې طرفداري وکړو، باید د امریکې د فرانسې سفارت وتړو.